बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुन को द प्रोग्राम द कली माजीगर सराजीम स्टासो कोरबा मोहम्मद सदीक ता उस्त वखपल प्रोग्राम के हर कले वायम कतुन को नंदा हमहा प्रोग्राम इसिंग जमुंगा तेरशे प्रोग्रामो नदी हुनंदा द तहसील तंगी हमहा का इलाका दा बुची पुल द प्लांगार बाजार हमहा का इलाका दा दिलतबा हमहा खल को सहाबे तरे को गपशप लगाओ अखपल तपोसुन मा देखो जो के रोजा रोजे म्याश्ता हल को नवा रोजे हवाई ता हम तपोसुन को अखपल शेरुना मतलुना अवसरा वसन नेवे तपोसुन हम को ता हम सराजे خیر دی جی دا تو ہے زمونگا پروگرام دے کلی مازیگر جی دا تو مازیگری خوائسن تو ایتمن مازیگری سنگری مازیگری ہوٹل مزیدار خوبس روزہ لگا سخت پکے دا ان روزم لگا گرم نور خال خمد اللہ دا تو ان وانو سناسی ان وانی سنگری خلق روزہ کے ان وانی اوڑی نوڑی ولی نوڑی خوبس غریب سڑے نشوڑی ان وانا ہوٹل خشی دے اوڑی بہترین شی دی چستے دی ملتن کی پروجہ کے ان وانا ودی خامہ حالت کی یو خوراک پکار دے زمونگا پروگرام خوائسن دا سی دی چ شیر مطلب کہ خامہ 100 یار بس اگر میں سر تعلق ساتھی جی نو اگر میں سر تعلق ساتھی ہاں جی انوانے کم جانے راولے انوانے پنجاب گوجروالے نجی راولو تاسو انوانے ډیر مشهور دی تنګي کی چونکه پول سره تاسو دی یو خلک و یخ ملاوی کی دلشت جی او بالکل جی سی نه ر پغاله پتی او غان پی یخ یخ خمای دار رزی او ریټ خو تاسو لیکه ریټ هم بالکل دبل بازار نه 10 روپے 15 روپے ارزان دی زمون پروگرام دی د کلی مازیګر دی خوای سره ولغوله بس خبر پروگرام دی بس برابر خسته پروگرام دی بس خو پکته خسته کی نورم ناظم صاحب زمون پروگرام دی کلی مازیګر دی خوایسته دی سو خبرو کیسه ورواله نو کلی مازیګر هم خسته دی دروځي مازیګر به ډیر خسته دی پښوی نن روجن څنګه دا چونکی نه نو موسم لګ ګرم دی بنسبت د نورو نه خسور کده په ایس تګه نشته ایس هیڅ تکلیف نشته ناظم صاحب یو دا خو راته وای چې دی ماچس نه دی راتلی دی ته پښتو کیسه وای تیلی بته وای نن موږ هو ته بل څه ماچس ته دا وته انګلیش کې وای کنه اردو کې مرته وای پښتو کې ورته وای تیلی وته موږ وای نو تیلی ورته وای یو شعر یا یو لطیفه مراته کوي مطلب مراته وای خو نو ما اوس دی وخت کې روزه ده یار روزه کې دی روزه کې څه بد خبر هو نه نہ کسی کا دل دکھا نہ کسی کی آہل دل کی دکھ جانے سے ظالم عرش بھی ہل جائے گا زبردست ڈیر کھولے ناظم صاحب ڈیر کھولے مہربانی مننا مخ کی زون ہو گن تب اسنا کو ہلکا سویل واڑی ٹیکی سنگھ کلو وسوئی 30 روپے ارزان دیکھے گرا گران دی ارزان جی ارزان جی ہاں روجی نمک کی وسو باندھی 30 روجی نمک کی 35 ہاں جی نمک ہیل پر روجی نمک کی 100 روپے شاپر وسو شاپر 100 کلو ہوئی پتہ نہیں جی کہ لے شاپر کی وسو کی دیا ہاں مہربانی مخ کے تپوس کو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگھ جی خیر جی ٹھیک ہے دا تو ہے چے روجی سنگھ تیری گے الحمدللہ ختیری گے پلے تیری گی الحمدللہ مازیگری خوائی سے سوال والے مازیگری حوالے ذرا بدو ہوئی جی احمد آباد کے مطلب دا ہندو والے ناس تھی جی اونر خو نه داس اندر خو نه جی لگا غریب سړی دا غشتونه بار دی روجی نمک کی ارزانو ګرانو او جی او جی روجی نمک کی ارزانو ګرانو روجی نمک کی هوجی خیر دا میولا نه ور رسیدلی او روجی کی رسیدلی نو ها مها تاسو دا مسلمانان معلوم دی یا کوجی یو سوال سوال واळे کیلو وسوی کیلو 70 رسول نه پسلو 100 روپے او روجی نمک کی داو دا روجه نمخ کې دالانی راغلی او دا نمخ کې چینه شل دالان وغه په سلوي خو په 50 خرڅې ده دا ولې روجه کې ارسي ګرانی کی روجه کې هم نه ګرانو دا خو دکانداران په سل خرڅې مونږه په بیا خرڅو صحیح ده مهرباني باندې نمخ کې زو تاسو کو دا بعد جی پول باندې ولاړو او خلکو سره خبره ترې کو کیونکه روجه موسم دی روجه دا او خلکو پروتنا هم ګران کړي بازارونو کې او نو سوداګرانه هم ډېر ګرانی خلکو سره خبره ترې کو او نور د روجه حواله سره د علاوه نور تاسو نه خلکو نه کو تاسو موږ سره راځي السلام علیکم سنگه جی خیر جی دا تو چې روجه سنگه تیری روجه الحمدلله ډېر خپل تیری کې او شوګر دې موسم هم خره مازیګری سنگل یاره خزه بردست جی او کم زیه درې زی اوس دین کې نه راغړیا نه سودا لرو دی که چکر لرو دی یاره جی چکر لرو دی مهرباني
السلام علیکم څنګه یې جی دا تو اچ روزه څنګه تیریږي یار الحمدلله ډیر زبردست تیریږي کوی تیریږي ډیر زبردست یو شعر یو متل خورا دوه یار شعرونه خورا ناراضی متل لا دوه نمس متل لته کم متل وی مانه کم یو دردی کم یو راضی نه بس هغه متل شي رمضان جانه او پټان جانه رمضان جانه پټان جانه بالکل جی دا پنجابیانو مونږ باندې مشهور کړی دی رمضان جانه پټان جانه وګوره مونږ پښتو کې تاسو کو زمونږ دا ماچس نه تلو ډبلې دې ته په پښتو کې سوې ماچس ته اردو کې وي انګلیش کې مته وي پښتو کې سوې خپل پښتو کې یار دې کې بته پاتې راشو دې کې بته پاتې راشي السلام علیکم څنګه جی ډېر ډېر جوړ طبیعت ښه دی دا تو ما ځګری څنګه دی ما ځګری ښه دی خو بس پیسې نشته دی یار پیسې په پیسو څه کې نو بس په پیسو خلک دا سودا مودا لی او سوداګانې ګرانی یار نه زما خیال دی خلک وایي چې پیسې بجیب کې پیسې نه وي رحمان نه پړک بازار شي بازار نه دی نه چې پیسې نشته بازار تر تلل زم نه پکا نو ناراضو خو بس کړه نه کړه دوکه شو یار څه کې او یو شی په لاس راوړي نو په دې سو په سلوي ته خاصي جی بالکل به وایي چې روزه دا او روزه کې خلک ډېر زیات ځان نه قصابان هر یو چات ساز کړي دي او هر سیز بالکل ډېر زیات ګران چې وي دي د لاس سیز په دې شپه نه هرڅه کې خلکو ته وښونه کوي چې خلک دې بارا کې سیول وایي تاسو موږ سره څنګه دي نام خیر تم څنګه دي خدای الحمدلله روزه څنګه تیری کته تیری الحمدلله خیر دا ولي خلک وایي روزه کې دا سیزونه ګران وي دا ولي بس ګراندا شي چې خلک وایي چې یاره بس اوسې بل چاره نشته د پوزه کې خیر کنه نو څه خبره نه د ورځې کې به لازم څه وړي نو دی وجه نه درته ګرانې چې خامخا به وړي مجبوری ده د خلکو تاسو سودا لراغلی نه نه ما سخه غاړې دی غچې د چنچې دی غاړې چنچې دی نه ورځې کې ما څنګه کار مانم کی بس نه مړه خود وخت یې ریږي پکې الحمدلله او خو وخت یې مهرباني مخکې زو تاسو را سره ده دا تو وای روزه داخل کړي زیات په ګڼ تعداد کې روتي دي سنگا سکیورټي حال سره سنگا خلک سنگ دي بسم الله الرحمن الرحیم روزه حواله تر چکم سکیورټي احکامات ورنه ملو دي پاغه باندې پورا کار شروع دي ټول بازارونه نفر نه کور دي داسې مسله نشته کوشش کو چې خوشګوار روزه تیر شي دا تو وای تاسو باندې روزه سنگ دي روزه خروان الحمدلله خپل ډیوټیم کو او خپل مزودتم کو خروانه موسم خلکو ته تکلیف نشته خلکو تکلیف نشته موسم خري مهرباني مننه جی بالکل ډېر زیات رش دی بازار کې ډېر زیات رش دی خلک سوداګان لرو ته دي دلته کې دا مېرې سیټ نه خلک ډېر زیات راځي او دا چونکه دا غوي بازار دی خلکو ته پوښتنه کوي خلک دې واه کې سوال غواړي مخکې جوړ ډېر زیات رش تاسو راځه چل دا تو چې روزي څنګه تیریږي روزي ډېر خپل تیریږي الحمدلله دکان هم بند کو ها بند هم الحمدلله کاروبار هم څنګه دی الحمدلله ډېر خپل دی خلک وایي دا روزه کې هیڅ ګران نشته څو دکان کې هیڅ ګران کړی کومه څه بردان نه نه جی مګه نورم خکړی دی نه به ګران وګ الحمدلله ټیک مهرباني مخکې زو راځي جی تاسو لري ها جی پروت تاسو لري ها ارزان دي ګران یار اخ ګران دی والله دا ولې خلک روزه کې دا سيزونه ګراني کې څه وځره بس دا مخه نه ګران دي نو سوګو دا چې په کوجه کې په سلور پینځه سو او په دوله سو او په یوله سو په ډېره ملاويږي نه سوځه کې دي عوام سو کې بده کې چې لکه دا سيز ارزان وي بس دا حکومت ته پکار دي سو کې حکومت سم نه کوي کنه حکومت هم دا حساب هغه تپوس دوه خاص نه کوي او عوام سو کې بده کوي عوام عوام پکار دي چې بس غوي بس مکمل ارتالو کې اوره سخري نه یا نو بس سټ بشار څه بس سټ شي مطلب چې عوام له بایکاټ کول پکار دي دا ځکه چې عام اوخرا یا بل څه سيز اوخرا او یا نه اوخرا څه دوه غټ خبره خونه نه بالکل چې عوام بایکاټو کې یا سيز نوړي ځکه چې پروژه کې تاسو ګورئ یا یو سيز یا یو کس ګوري 2 کیلو 3 کیلو سيز وړي په کوجه کې کیلو نوړي نیم کیلو نوړي کوجه کې ارزاني خدا عوام ځان خپل ګران کړي دا عوام دي پکار دي لا جوړي خپل باندې دي سيز نه بایکاټو کې دا سيز نوړي چې دوی سيز نوړي بالکل وار سيز ځان ځکه چې بیا خلکو د ښاکي کې بیا ارزان ارزان وکي خلکو سره خبرې کو دا ته هټه کې څنګه کیلو هغه په دې ارشه دا کوجه کې وسو باندې کوجه کې هم په دې ورشو کوجه کې 100 روپے کې 100 روپے باندې غونډه تلې نو 150 اوس په بس هوت باندې ما خو 100 باندې وړلې وځه کړم هغه ډېر وړي ها نه مال غټ راکړو خدا دا خبره وکړو خدا ته چې کوجه کې ارزان نه روزه کې ګران څه وځه کې دي بس مال نه راځي پتا نه لګي منډه کې ګران دي منډه دا ستو ګران راځي کړه هاو ښه مهرباني مخکې دوه تاسو کو یار خټه کیه ګران کړی دي اندوانی ګران کړی دي چې سن مونږ شه دا راخلې دا به مخکې 25 روپو ورکو دا کیرو اوس هغه کیر د 50 ملاویږي دا ولې دومره ګران ولې ملاویږي دا د غور نشته د دې مشران د دې غور نه کوي
یا پکار دی چې مشران د دغه ورو مهرباني بالکل دی وجه تاسو نشته د یو سیزن تاسو نشته څوک تاسو نه کوي زموږ سیزنو په دې وجه سیز ګران دی انتظامیه بالکل تاسو نه کوي مخکې تاسو کو څو غواړي خلک څنګه دی اور کلو وسوره دا کوم کلو غو باندې په چټره خرڅو جی ګران نه ګرځان خرځان ته غوړي ځان نه نخ وینم ځان نه نو ها خرځان دا ولې روزه کې سیس ګران یو کوجه کې ارزان نو بس بتا وتا تاسو پته لګی چې نو ته پته نه دی ګینه بس دی واخه خلک غټ ډیر کوي کنه مطلب تاسو و ارزان ورکوي او جی مهرباني دوی مونږ ور ارزان وکوزه کې مونږ ته ارزان ملاويږي تاسو کو نور خلک نام ولې یو سیس کوجه کې ارزان یو روزه کې ګران نمبر سو د پاکستان حکومت خو دې دې چې روزه کې وشه ګران یې اوري کاکا خو ارزان ورکوم دا ریښه وي دا درو وي ما دا چې کله میډیا راشي به ارزان ورکې دې خو لسټ را ماته سودا مودا سنگ سودا دې وکړه سودا هم وکړه لاو د خیره سره کوم ځای راغلی مونږ خو خپل غار نه راغلی جی جی بالکل کتون کوم دا خپل غار نه دل تړې زیات خلک راځي دا هم د هوی بازار دی او دې دې کې سوداګانې کوي څه سودا وکړه مونږ هو جی سبزی مبزی را واغشت نور پروت موټم را واغشتل او سبزی لگا گران او پروٹو خو گزارا کولو پروٹو خرا کلک دا والی خلکا زیاد تم دا ووی او پا روجا کسیز گرانی او کجا کردانی یار اوز دا نشوی لان دا سرکار تر پا گرانی کنا یار عوامی گرانی دا اس منگ تا پتا ندگی جی بلکل پنجاب سویٹس لرالو بلکل دل تکی دی وقتی سموسی تیاری گی سنگ جی خیریت هم خری خیریت او سنگ دا تو ای سموسی گرمه گرمه سموسی سنگ ډیر روزی کلگی او دی ټیم کې هر سړی رو جماعت لز وړي هوډی روزی سموسی ارزانی کې ګرانی 50 روپے دانه کیمی الو سموسی یا دا ولې دا زیات سیزونه په روزه کې ګران وی کوجه کې ارزانی څه وجه کې د دې هو الله چې بس په دی عوام باندې منحصر ده نو موږ سو وې دي هر یو شی ګران دی اواز سموسه نو الو ټماټر پیاز هر یو شی ګران دی دا و روزی سنگ تیریږي الحمدللہ زبردست کولے دی رہی کاروبار با کسنگ کرے شکر الحمدللہ ہے وان سر ٹھیک چھو جی بالکل پنجاب سپیڈ بیک کر دی تاسو دا تو اج روزی سنگ تیریږي الحمدللہ ډیر کولے تیریږي او دې زل کو دا روزی ډیر کولے دا میں شتا جی بعد ټیم پر ټیم بارانو نه کیږي او ریټونه خو ماشاءالله صحیح چلے دا مسلمانا سنگ جی خیر یار دا تو اج روزی سنگ تیریږي زبردست کولے تیریږي خو مزیدار روجی خالی ساتو روجی سنگ تیری یار الحمدللہ اللہ جل شان ہو مون بان لے احسان کڑے چے مون گے مسلمانان پیدا کڑو پ مون گڑے فل فضل اور رحم کو کو چے دا موسم میرے دادا سے کلا کا سوات او کلام پروگرام دے کلی مازیگر سویل والی خوائے سر دے کلی مازیگر ہڈیر خوندوری کنا او ڈیر مزہ کی تا سوئی نے پخپل وانی وی نے دا دونا خلق راو تو بیا خاص کر دا روجی مازیگر زمون گڑے کلی کنا نو ڈیر مزہ زمون پروگرام دے کلی مازیگر سویل والی دے خوائے سر یار بس ټول ټیم ته سلام کول دي او سلام نه پس الله دې تل تک سی آباد لري خوله پروگرام دې موږ تر کړی وایو مهرباني مننه زموږ پروگرام دې کلی مازیګری خالص سوال غواړي یار بس دروجی مازیګری او دروجی ماخامی او مازیګری دا ډیر خښته دي وی دروجی ار ماخام اختر دي وی زری زری د پښمنی د لاسې ما وا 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 ډیر زبردست ډیر خوله ډیر مهرباني مننه تشکر حضور کوم ځای نه راولې اجرو وہ پیپل منڈے نا رو پشاور نا کلو وسوئی کلو ہو پا 160 پانی دی او پا 180 باندھ دی او روزے نمک کی ارزان ہے کہ گرانے یہ روزے نمک کے خو ریٹ لے خو اس پر دی روزہ کے ریٹ لگو چھے بے دی دا ولی دا ریٹ نہ دے زیاد گران وی پر روزہ کی دا ولی یہ رب دا زمنگ دا پاکستان خو الحمدللہ دا یو خصوصی پالیسی دا چھ کلا روزہ راشی نو سوداگان گرانی شی روزے سنگ تیری روزے خو مزیدار تیری موسم خو مزیدار دی کار روزگار پاکستان سنگ یار بس دا خدا دلہ خودون آسانی جی دام سوپ نشینی وے نو بیا پنجابیان دیم نسی مطلب چروجی ڈیر آسانی دے اور چلا پکا چروجی ونس ولے نہ ہر سڑی نسی او مسلمانیا زمون پروگرام دے کلی مازی گدی ہوا سے سوال غاڑے یہ گور ور وخ ارش بے گور پروگرام سنگھ وی کھڑے کھلے مزیدار دی زمون پروگرام دے کلی مازی گدی ہوا سے سوال غاڑے کلی مازی گر خدا کو یونم دے مزیدار دا د کلی په نظیره کې خښته زیری دا کچ ډیر خاري نه خلک راشي د مونږ د نیر غاړي وبول راځي لامبل کې دا یو روزه دا ګرمي دا دلته کې راشي ولامبي او د کلی مازیګر انجوای کی د کلی مازیګر انجوای کی دا تو اے چې روزي سنگ تیریږي الحمدلله دا الله پاک ډیر لوی رحم دی ډیر خښته روزي تیریږي او موسم ډیر مزیدار دی یو شعر یا یو مطلب خلاته سکه ری خبرې به سکه ری خبرې
بالکل جی کل متعلق ہوئے جیسے کرے ہاگا بھرے ہوئے مخ کے تپوس کو چونکہ ہمیں ڈیر زیادہ قریب دے نزدے دے مخ کے تپوس کو بیا مخ پل پروگرام ختم ہوتا سو مخ سر آگے در تو آیا پروگرام کلی مازیگر سے بل گواڑے مازیگر خوب دغه مازیگر چې خرابي خو کلی کې خوشاله یو یار کلی کې خوشاله یې کلی کې زګه خوشاله چې دا کور ته لاړ شو او پړو سره ملو را ملو شو دا تو آیا پروگرام د کلی مازیگر زمونږه سر غواړي یو شی شنو ما جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس دل پہ تو اللہ کی رحمت نہیں ہوتی بالکل جی ڈیر زبردست ڈیر کھلے شہر ہوئے جی سنگھ تیرے گی شکر دے جی اللہ احسان دے کھلے تیرے گی بالکل اے ون جی زمون پروگرام دے کلی مازیگر سویل والے حوالے سر بس زب سوی ہے مجینو مازیگر سنگھ بھی پتے کلی کے جی ڈیر مزیدار اللہ احسان دے موسم ڈیر کھلے رے اللہ دی ٹول عمرم داسی لری کاروبار ہم ڈیر زبردست ہے سخکل مسمم خری ڈانڈی پختو کی ودمین دلی ویو نو جی بالکل زمونگا نانی پروگرام تا سوکت د کلی مازیگر خلق سلام ډیر خبر اتره کله خلق خپل رائے وای چونکی خلق بکړي زیات هما خبر وکړي چې پروژه کې مونږ ته ډیر سيزونه زیات ګران وی هاري اوسیز ګران وی انتظامیا زمونږ ته پوسنه کې زمونږا پروگرام همدا حساب هر هفته جاری وی چونکی زمونږ په پروگرام کې مونږا یو سوال کلو چې ماچست په پختو کې سوې دا سوال بدی و زمونږ کلو چې خلق زمونږ حلقہ پختو ته بالکل توجه نور کې مرونه جوي ته توجه نور کې نوخه زمونږ خلق بیا بده کې ډیر زیات کمزوري راځي او زمونږا پروگرام همدا حساب جاری وی او دا په اخر کې چې ماچست په پختو کې اور بلک ویلی شي خو زمونږ خلق په دې طرف ته توجه نشته ځکه هلکا لګ بهای کې ناکام دي اوس مال اجازه ده کې د خپل ټیم ملک اپاق او مهران سره د الله پامان.